جو بایدن د جیشل هیوادونو پرونی غونډې ته خبرو کې ویلي غواړي له نړیوالې ټولنې سره یو ځای افغانانو ته بشري، اقتصادي او ډیپلوماټیک ملاتړ برابر کړي. د کاناډا لومړي وزیر جاستین ترودو پر خپل ټویټر باندې لیکلي چې هیواد یې 40,000 افغان کډوالو ته پناه ورکوي. د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې چې پښتانه یې د پاکستاني طالبانو خواخوږي بللي، پاکستاني طالبانو په یو بیان کې ویلي چې دوی قومي او ژبني تړاو نه لري. دغه ډلې د عمران خان د خبرو په جواب کې ویلي چې دوی کې پښتانه، بلوچستان، سندیان او نور قومونه شامل دي. د رویټرز د خبر پر بنسټ د جرمني لومړی وزیر انګلا میرکل د جیشل هیوادونو په ناسته کې ټینګار کړی چې د افغانستان رسمیت پیژندلو برخه کې اړتیا ده چې طالبان د نړیوالې ټولنې شرطونه پلي کړي. ځینې سرچینې وایي چې د پاکستان د ISI یا استخباراتو د نوي مشر د ټاکنې پر سر د لومړي وزیر عمران خان او د پوځ مشر جنرال قمر جاوید باجوه ترمنځ اختلاف رامنځته شوی دی.